خر غنی او بر غنی دوانه برابر غنی اس اندر شیر کې ناس نه پیجنې غر غنی. قدرمنو یو ځل بیا د کلیوال مازیګر کتاب سره مخاطب وو. د پروګرام پرانسته چې د کوم شیرونو نوموکو دغه شیرونه د لیونی فلسفي غنی خانو نو اوس راځم او د ایاز ملنګ نه دغه شیرونه دغه فجبه باندې اورو. نو راځئ چې دغه نه شیرونه واو تاسو تم خوندونه واخلي او موږ به تم خوندونه واخلو. اول ستاسو ډیره مننه کوم نصیر یوسفزی صاحب چې تاسو او عبدالمتین ارمانی صاحب رالی او زمونږ نه شیرونه ریکارډ کوئ. نو غزل نه مخکې یو څو شیرونه دي چې د مندر او د بوتانو ذکر نه کوم. د مندر او د بوتانو ذکر نه کوم زه ورزه د کاپیرانو ذکر نه کوم. زبردست. ما سلور یاران لیدلی چې تیر شوی نور بدل ته د یارانو ذکر نه کوم. مننه. سترګې کمزورې شي نظر مړ شي تیاره خوره شي مازیګر مړ شي په داسې وخت کې د غربت سره مخ الک بوډا شي دومره زر مړ شي. دغه غزل دی چې نور څه نشته ښه وزګار یم او ناس یم. نور څه نشته ښه وزګار یم او ناس یم دغه کار دی په دې کار یم او ناس یم. درې بچی راته په کټ باندې پراتې دي زه په خپله هم بیمار یم او ناس یم. مننه. درې بچی راته په کټ باندې پراته دي زه په خپله هم بیمار یم او ناس یم. شپول تاو کړی مې دورانو دوه کوټونه د کندرو څوکیدار یم او ناس یم. ډیره مننه. شپول تاو کړی مې دورانو دوه کوټونه د کندرو څوکیدار یم او ناس یم. ما ګنډلو ستن د چا نه پټه نه کړه همیشه د بل په ښکار یم او ناس یم. ما ګنډلو ستن د چا نه پټه نه کړه همیشه د بل په ښکار یم او ناس یم. په دې تمه چې څوک امن آواز وکړي روزانه سترګې په لار یم او ناس یم. شعر بیا ووایه. په دې تمه چې څوک امن آواز وکړي روزانه سترګې په لار یم او ناس یم. اے ایاز زړه مې داسې دی تور شوی د مرګي په انتظار یم او ناس یم. ډېره مننه. دغه غزل بل دی چې مستی د ژوند د مې هجران وړی ده د خولې خنداره نه جانان وړی ده. مړه زما سو او څه به وي خو یوه جونګړه و توپان وړی ده او ځان یې رڼا زه یې تیاره کې خوښ یم یوه ډیورانه انسان وړی ده. ځان یې رڼا زه یې تیاره کې خوښ یم یوه ډیورانه انسان وړی ده. ما په دیوال باندې تصویر جوړو هغه نقشه رانه باران وړی ده. مننه. ما په دیوال باندې تصویر جوړو هغه نقشه رانه باران وړی ده او ملنګ ځکه مرور دی اشنا خبره بیا چرته شیطان وړی ده. زبردست. ډیره مننه. ډیره زبردست. سوچې د ژوندون د تیرېدو پکې شان شته او خدای په دې غریب سبل امتحان شته او کنو چې یو غریب ماشوم بچی د پلار پوښتنه وکړه بابا زمون خو ځمکه نشته اسمان شته او کنو. ما د ساده باده دهقان دغه تپوس جوړوي چې آخرت کې بیګارونه د خان شته او کنو. ملګرو اوس درنه اجازت غواړو د را روان بل نوی پروګرام دپاره. ډیره ډیره مننه. والسلام.